عیسی علیه السلام په باره کې چې عیسی علیه السلام چې د الله تعالی طرف نه روح دی او بی مریم ته اچولی شوی دی د جبریل امین په ذریعې سره. نو دې کې د کوم یهود خبرې کوي خو دا خبرې چې دوی صحیح نه دي. اصل کې دوی د عیسی علیه السلام نه الوه جوړ کړی دی، نو دغه الوه نه دی. ځکه چې لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا لله. عیسی علیه السلام په خپله باندې خبره کې څه شرم نه محسوسوي چې زه د الله تعالی له عبادت وکړم یا د الله تعالی بنده شم. عیسی علیه السلام په خپله باندې د الله تعالی بندګي کوي، الله تعالی ته سجده کوي، الله تعالی ته عاجزي کوي. لکه حدیث کې رسول نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت ورځ به زه هغه خبره کوم چې کومه خبره د الله تعالی نیک بنده عیسی علیه السلام کوي. لکه یهود دعوا کوي چې موږ ته عیسی علیه السلام چې ما عبادت بندګي کوم، او عیسی علیه السلام ورته وایي چې یا الله څو پر عزت دیو کې موجود او ما ته هغه حالات پته وي چې کله زه لوړ یم ما ته بیا پته نشته دی. نو معلومه شوه چې عیسی علیه السلام د الله تعالی په عبادت کې بالکل شرم نه کوي، د الله تعالی په بنده کېدلو کې شرم نه محسوسوي. او د مخکې ذکر یې څوک د الله تعالی عبادت کې شرم محسوسوي او شرم کوي او دا بد ګڼي، نو دغه سړی متکبر دی، دا دې نشانه د تکبر والا. او بیا داسې کس حدیث کې رسول الله مبارک فرمایي چې څوک هم تکبر کوي او د تکبر څه دی حدیث قدسي دی، الله رب العزت یې د مال څودار دی چې د مال څودار ته څوک هم لاس راوړي نو هغه سړی به خامخا ذلیل کېږي. لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا لله. شرم نه محسوسوي مسیح ان یکون عبدا لله چې د الله تعالی دپاره بنده شي، ولا الملائکة المقربون او نه ملایکې چې هغه عزتمند دي. ومن یستنکف عن عبادته او څوک هم څه شرم کوي د عبادت د الله تعالی نه ویستکبر او لوی کوي، نو فسیحشرهم الیه جمیعا، نو دا ټول به زر الله تعالی ته جمع شي. نو فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات فیوفیهم، هغه خلک چې هغوی ایمان نه وړی دي عمل کوي نیک یې د پیغمبر په طریقې باندې، نو پوره ورکړي شي دوی ته اجرونه دوی والا. ویزیدهم من فضله، او زیات به کړي دوی ته د خپل فضل نه. خپل فضل مطلب څه مفسرین ذکر کوي دیدار الهی. همدارنګه سوره یونس په 24 نمبر آیات کې مضمون ذکر دی. واما الذین استنکفوا، او هغه خلک چې هغوی شرم محسوسوي او لوی کوي تخفیف اخروي، فیعذبهم عذابا علیما، الله تعالی به دوی ته عذاب ورکړي خو داسې عذاب دردناک به وي. ولا یجدون لهم من دون الله، او وبه نه کسي دوی د ځان دپاره د الله تعالی نه سوای څوک امدادي او همدارنګې ملګری. یا ایها الناس قد جاءکم برهان من ربکم، ترغیب دې خبر ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او قرآن کریم باندې ایمان نه وړو. ای خلکو قد جاءکم برهان، یقینا راغلی تاسو ته برهان ویلی شي. برهان حدیث کې مراد روح المانی ذکر کوي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم مراد دی. چې راغلی تاسو ته دا پیغمبر من ربکم طرف د تاسو نه، وانزلنا الیکم نورا مبینا، مونږ نازل کړی تاسو ته دا قرآن کریم نور واضح رڼا واضحه، مراد نور نه قرآن کریم. فاما الذین آمنوا پس هغه خلک چې هغوی ایمان نه وړی دی. د ایمان والا خلک چې څوک ایمان نه وړي ایمانداري خلک یې هغو دپاره بشارت دی. فاما الذین آمنوا، هغه خلک چې هغوی ایمان وړی په الله تعالی باندې او د دین باندې منګولې ښیي، مطلب کلک مضبوطېږي په دې باندې، نو فسیدخلهم فی رحمت منه، نو داخل بکړي دا خپل رحمت کې، وفضل او په خپل فضل سره، ویهدیهم الی صراط مستقیما، او هدایت وکړي دوی ته د برابرې لارې والا. یستفتونک قل الله یفتیکم، خاتمه د صورت. تا نه تپوس کوي په باره کې د چی باره کې مخکې مسایل میراث وغیره ذکر شوي وو، نو دا کله ورکې پاتې و میراث دې باره کې تپوس کوي. نه قل ته یا الله یفتیکم فی الکلاله، فتوا درکوي تاسو ته بیان کړي تاسو د میراث باره کې. ان امرؤ که چېرې یو سړی وي هلکه لیس له ولدون، څه دپاره څه بچي نه وي او خویندې وي، نو فلها النصف ما ترک، دې لپاره نیمه برخه وي په ځکه کومه مړې پرېږدولې وي، وهو یرثها، دی په میراث کې وړي. وان لم یکن لها ولدون، که چېرې دې لپاره بچي نه وي، فان کانت اثنتین، که چېرې دوه وي نو فله الثلثان، نو بیا دې لپاره 2 ثلثه، مطلب 3 ځای کې 2 ثلثه ورکړي. مما ترکه، دا هغه څه کوم مړې پرېږدولې. وان کانوا اخوة رجالا ونساء، که چېرې دې لپاره ورثه وي سړي او ښځې ګډوډ، نو فللذکر مثل حظ الانثیین، نو بیا نارینه‌و دپاره حصه دی په برابر د 2 ښځو.
یبین الله بینوي الله تعالی تاسو دپاره څه دا خبره څه ان تضلوا تاسو خطا نه شو والله بكل شیء علیم او دا الله تعالی پوهې دی په هر څه باندې. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الذین آمنوا ای او خلکو چې ایمان راوړی اوفو بالعقود. دا صورت مکی دی، په نزول کې 112 نمبر دی. فتح مکه نه پاس نزول شوی دی. عربه دی صورت سوره مائده مخکې صورت سره دار مخکې صورت سوره نساء څه مخکې صورت کې امور مصلحه ذکر شو معاشره لپاره، نو دې صورت کې به ذکر کېږي امور مصلحه د طعام خوراک ولا. دویم دا چې مخکې صورت شروع شو په خطاب عام سره او دې صورت را به شروع کېږي په خطاب خاص سره چې یا ایها الذین آمنوا سره دی. دریم مخکې صورت کې زجر و یهودو ته، نو په دې صورت کې زجر دی د هغو د دوستي کول نه، مطلب چې دې سره دوستي ما کوو. امتیازات صورت دی چې دغه صورت د نور صورتونو نه ممتاز دی په ذکر د کفارې د قسم سره. دویم دغه ممتاز د نور صورتونو نه په ښکار د سپیو او د مرغیو سره. او دریم دا چې دې کې ذکر د معدې د دسترخوان دی. دوازه صورت دی چې په دې کې څلور مسایل بیانېږي. یو دا تحریمات الله، دویم تحریمات العباد، دریم نذور الله او څلورم